ګل چې د لالی لاس ولتلی دی او ګل څه کمالي لاس ولتلی دی او شعر چې مانیرای کې د بېغمه شي شعر چې مانیرای کې د بېغمه شي او شعر مو د مالي لاس ولتلی دی شعیب مانیروال ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام ډلی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه د مشال صاحب او د ټولو راغلو میلمنو قربانو چې وخت یې راکړو. موږ خو راغلي ویلو نه نه وو، اورېدلو ته راغلي وو او موقع میلاو شوه. بس خبرې را ډېرې نه راځي او بدل به درته ووایم چې د ستړي ژوند په ستړې لاره ارماني ارماني باچا صاحب دستړی ژوند پستړی لار ارمانی ارمانی ګرځ متا پسې یار ارمانی ارمانی او هلته چې درشمن غور را نزان پټوي هلته چې درشمن غور را نزان پټوي خود پر اعظم استال خار ارمانی ارمانی او یتیم بچي د پلار په قبر پری وته ویلی یتیم بچي د پلار په قبر پری وته ویلی یم پاتې شوه استال زار ارمانی ارمانی او یو سو مصری وچ بیخی می دز غملو نوی یو سو مصری وچ بیخی می دز غملو نوی ما وری دیل موسیقار ارمانی ارمانی او تا دی خدای حس نکویستا دی هر ارمان پورشی تا دی خدای حس نکویستا دی هر ارمان پورشی شعیب دی مرشی ستا لفار ارمانی ارمانی دی رضیات ماننا.